ناسك يدغل دي شيء. گرمی دا یار گرمی که کار بلکن نکی که مزدور جز لگیا دی خپم شو پر بسو سیلیم دی حال سیلیم سا دا ٹائپ تی او دا دی ڈیزائن دا سیلی دا دورون شوی واقع یو دا دا ترد فرش و رگلی نگا شوی رگلی با دا سا دا ٹائپ سیلیم او دا ماغا گیلری تا دی انترمس تی دا دور دی مین دور خو دو پیسه دی خو لکه دلی لانه دی قبل دی شال اپروت دی واشروم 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 بیارازو بل روم تا دی دی سیلنگ بیادا دی دا سیلنگ دی دا آقی سر میچنگ دی دا پوشن زن لشو دی کم رو دا پارا او دا سیلینگ چی دی خواه دا زن لشو دید رو کم رو دا پار دا دی پل اس دی که مکلکی نید پریه دا بند دی بس دا ایشو واشروم دا دی سیلینگ ایروم کی دا شو کچن کلا کار پاتے دی بس دا سیلنگ شوی دیو کچن ٹاپ بو لگی ٹاپ جول دا لاندی جو کم پراتی دی یادا شو مثال دا لکن لگی دل آپ پاتے دی کنا دا سیڑے شوی گرنائٹ دیوانی گرنائٹو لگی دو خو لوگنی کار سیڑو کی پاتے دی دا اما کچن ٹاپی دا تی خواه بیا بیا دی دری کم پری دا دا غدری و کم رو دا پار دا گلری دا دا سی ورزو کنا دا یا سرا دی کم رو که اندن بیا و با چودی ها خودی کلی دی کمرو که زتایی دو استعمال شوی دکنا ماغا سیم تو سیم دا واشروم دا الومنیوم آل دی انترنس دی دکتا ای یا سرا دی لگ راشکن دی که دو بو الاری دی دا خانه دا وفر باندې دغه کا واشروم ته یو شړه دی اړه کې دي سرپ ها هغه ګوټ کې وګوره کوي یو څنګه مزل دي څنګه مزل دي څه مطلب هر دا دا ټیل خور وسو پینځ نه سړي دا سره دې کوم له ګوې فر یو چا کپڑا وګرځاو ها دې کوم دا دی وګول اړې دي دا دې بل روم شو دا واشروم دا ټایل دا چې فاتو شو او دا کپڑا په وګا او چا کپڑا باندې به اوچ کې ها
ديكي تراشا ديكي رضي او شيحين دا غورا پدی ٹھائی رو بو لڑی دیتا پدی دا کی مو کو پوری شین دی ہاں او دا سے چ دے دا ٹھائی نا دا پس شی وینزل گوڑی دا زیاد گندے دی سدا گونی دی پیار ہاں او دا پد رستہ وینزل مو کو بیم پدی تراشا گورا دا دا ولو دی کا دی سے بتا دا گون خکاری تا چ نور سر شی وی کدا س سر شی وی ہو نو دا پسنگ سپا شی دا پشن پو سپا کنا سره بیا شیمپو یا فیلینګ درما دا یا تور دا فیلینګ نه دی دا ټول اولړی دا غوري دا ډیر غندا دی دا غوري دا فیلینګ نه دی دا دا ټول لرکه دا غور ټول بار وته دی دا غوره صفه کې ها دا نشته دا پر دې دل مانه دا حد د شوبل روم دا روم سیلینګ دی کې موږ سره یو ویو د دې روم کې زبردست ټایپ دا وګوره سدا ټایپ ویو بو دې کې موږ له ملای ویږي ها ماشا الله تغلي شوطه دي واشرو بيجي الدين بغض الوزو ديل تمو سرا اليوم بن برندا ده يوا ده ده دي هو ده فيلينج شو يو طول لا كان ده خدا كومبليت ده بس بار سهم او دا زمونږ نن نه لوم بنې ولاګ